مړیا لک سره مور سره مینه نه مور سره خټول مینه کوي خر در لیگم خو نه دل خر به گنیش ترې قربان هغه به شیر ستا نظر به بیکار پرې خې وي وو خر سرم لکه دا غ شیر سر دې کېله ما دې ټیک ټاک ولا ته ویل چې شیر نه لکه کټ کې خر خت وعلیکم السلام نه مینا دې چا سره کړې دا لک سره هغه دې ناراضي نن چرته لک سره دې مینا کړې نه نه اور دا لاندې خلکو سوالو وعلیکم السلام مسکان ته وایي چې مینه هر انسان کوي تا کړې ده الحمدلله اوس دا وایي چې کړې ده دا چا سره مونږ ته کیسه وکړه ها مونږ ته کیسه وکړه نو چا چا کیسه وکړه مر چا سره زمينه کوو اوس د چا چا کیسه زه درته وکړم هر چا سره مین سینی لکه څوک چې راغ بس مینه وه لکه چې چا کی یو لکی په چا کی احساس په چا کی قدر وي په چا کی بڑا پن دا خو لاسو کسانو کی به احساس نو تبس کی لاسو سره به مینه کی او هغه مینه درته نه یاد محبت ولا مینه درته یاد او دا سوه محبت والا مین د محبت داستان ډیر اوج دی د محبت مبارک کی کله چا څه سوال مکاوا نه نه خیر دې ته ډیر موګ دو شارټ کټ راته وای نو ټیم موږ سره نشته بې خلک د محبت داستان دومره اوج دی چې باورې دو اورې دو به تاسو سپین جری سی او په بیان بیان به ز سپین سره سم بس ته ما ته ګور زلیخی کی سم جوړه و دل ته ما ته ګور شارټ کټ کی راخه ته چیش دی خو په خوانی کیسه و دا د نت دور دی ولا چې درته سٹارټ کم چې دماغ خو دی ماړي دا نت دور دی په کاپی او پیسټ کی راته کورې کنه یو سیټ نه کاپی کی بل ځای کی پیسټ کی او کنه وی فارګټ کی بس کیسه ولا ختمه کی دا سی شی راته زړه دی دا سوال جواب در کوان ډیر زیات ضروری دی رښتیا نو بیا خو خبرې کېږي نه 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 تیر نه مینوال خو زما څه یو قسم نه خو دی کیږي دا خبره دا سی کوم مینا دې کړی دا کنا د سی جواب راکا مینا دې کړی دا یانو یو وخت را روانم په لارې کې شه دوزی و پکې نه ولې دا مینا دا څه ټیک ټاک دی نه دی کیسه ده دا ول د محبت کیسه را تا په لارې کې را روانه ولم د لری څه بیا سو په نظر سو د ډیر لری څه ګور دا په خوانی کیسه ده هغه ټیم زما ځواني ولو اوس خو ځواني تیره ده چې دا سیم وخت ډیر لری و او را روانه د ګلانو په باغ کې ولم دا له څنګه مینه و درې خندا مینه درې شو درې د ګلانو په باغ کې را روانه ونه ما چې سوچ وکړې ما دا کس خو ډېر زیات لري زه ګل سره ډېر زیات مینه لرم دلری مطلب شره باندې ولګی دی مام ګول را وش کوي سړی جا روانه سد الله پتاو کوي ها حمید برو ویل ګول می ورته نی ولې دی ګول ناخي اوس ماته دا پہچان نه دی سوي چې دا وسوک دی خود ډیر لری څه معمولی ما واته ګټه پاس نه کی ول څه پیدا لورتلم مطلب دا سیو چې ډیر زیات لري نږدې چې وارلم ګول مې ورته نیولې دی ګول نه یا خدای په کده ګول ولې نه اخی ګول واخه اې کوم بخته ګول وا هغه چې په څنګ باندې څوک ولاړو هغه کس ژغ وکړي دا دی وای خرته دی ګول مې ولې
خر دی خر په ګلو نه پوهېږي ظالی وي خ خر سره مینه کړې ده دا خر چې واده دي ور سره نه دی کړې مسکن والله چې ما ته وویل نه حقیقت وایم دا خر چې خر سره دی واده نه دی کړې کینې ما ته وګوره بیا به کیسه څه ګډه وډه وه نو قانون خود الگ کو الگ پاشه او تاسو به خرو سره مینې شروع نه نه وته خا غټیم لکه د خو ها غټیم د خرو قانون پاشه یو ما دا ټول چې خو بده ګورک داس پکې لاسوري ما رښتیا کہانی درته بیان نه کې لولې مخه تابل ما ته ور مونږ ته ټول مې ول ورته وګي خو تا پکې اخر کې خر را ویستو یا لکه چرته ما ته ور انا په ځای خر پرې شي مو څه پاتا و ګول مو ور کوي دا په ګول نه پېږي والله ساجب مینا و خر سره دی مینا کړ خخ خ انسان ولکه تاخرو صحیح ما کوي حقیقت خر سره دی مینا کړ و زه خیر یا خر وس پر ټول کمنټو کې لګي خر چرته یو خر سوي پوری ما یو مثال درکې اوس کته دا مینی په مثال پويسي په مینی څوک په دا دور کې پويږي لکه خر سره چې مینا کوي بس پويږي دا ما دا مثال درکو ته ولاړې چیرې مسکان چې چاله مینا ور کې څوک په دل مینا درکې نن سبا ته ته یو شارټ کټ یو خبره کوم نن سبا جن کو مینه د خر سره ستا خبره بالکل ټیک نصیب وي چې څوک چا سره نن سبا زما خبره وره عجیب وخت جن کو نن سبا د جن عجیب وخت نه نن سبا جن کو دا کار د دلته ما سری زما د ما سیټ ته شو د بل د بل سیټ ته شو د بل جلې پټ ټیک ټاک یو نه کراوالی ګرځ ورته خزای دا جنکو لکه زما غو زور دغه دې پوی شو د خلک موي چیر غوی ګل د کدو ګل دې یو مشو کولاندې ته بل دې ها مثال ساتي جنکه مثال نه دی هغه د لکانو مثال جنکه چې کوم دې 15 منټه په دغه پورس کې یو بیا ماته ګور د میډیا جنکه په دې خبره باندې مخه پکېګا هغه پس سچن ګنټو کې بچن ګنټو کې سومره لکانو سره مینا کوي هغه عینو په دې میډیا ما وکاله تیر کړ په دې میډیا یو داسې جنې ما ته خایې چې یو الکسر مینا کوي ته مې نه پرېښ ته مانا مې ته ځان مل ته به ځان مرا ولا و نورې درته یادو نه زه ځان ولې را ولم زه په دا لیست کې ځان صبرم نه نو زه ځان ولې پکې را ولا زم میډیا سره زموږ زندگی دا میډیا زموږ کار دی زموږ ریل لایف نه دی میډیا زموږ ژوند دی زموږ کار دی زه د ریل لایف خبرې درته کوم میډیا باندې ته څه کوي پر ریل لایف کې ټول دوکبازیانی دي مړه وخت پر ریل لایف کې تاسو جن کو کوم ماته ګوره د وفا جنډې خکړي دي خو کالک خودکشي کړي د ستاسو د لاسې کړي ده کالک پوډری شوی دی ستاسو د لاسې شوی دی کالک تباشوی ستاسو ولا ستباشوی دی اغه د مینی غوزان مر سره مات کړي اغه غریبم لیونه کړي وی بیا رد چې جن الګ خبري کی بل سره واسطه لین دین برابر کړي وی الګ زندگی تباہ و برباد یا اینو تو زال کو وکالت تل تر غلای څوک زده لکانو وکالت د وو کالو نه کوم ولې چې خپل نری مود نران وکالت کوم ما نه خپل کار یا رستا دی خپل کار وکي الکا ته چې ښکای چې ما ته غوته دي سي خپل کار وکي الک ما پالک باندې سکا یا رستا دی یا یو قربان صدر الله زه خپښ دا سوال دلته ما سره دنیا خلق ناشته دي مو خپ غلطه سلور کسان فدیمانه په کزار مانی پنیشمنت کو یار یو پنیشمنت پیو کی دي جنې کې بیا مستی راغلی سلور کسان یو ګلولی شی په خبرو کړم نه رښتیا مسکان په خبرو کړم سلور کسان یو ګلولی